کامران سیبو د سړو کار ختم شو دا سلور دیګونه دی تیار دی وچ دی وړو ر دی نه خانکونه ورکه دی سی وړي او کنه واجی دیګونه یو یو بت کور ته وړو اول ته خالی کوي نه دغه دی دا بس داسې صحیح دی کنه چې یو یو دیګ بل ته وړو چې ختمي کیږي بیا بس بل وړو صحیح دا تاسو ته خو خیر بس داسې ټیک ته صحیح دی شرمول کی والا منا تختول مکو په آرام سر دا خانه کوله چې تا تختې نه ها دا په دې کې دو پټی راک بل مالې څو غواړي واخې مې دې زړه ته کوړ ته ځا وخت دی بچا دی کې او دو درې نور واشه دا پینځه پټی دی لا باندې ور پیلا کا دا سمیرې له وسه الهګا مالا راګل سمیرې بچیا بھائی صاحب دې حساب دی سالور دی گوری جی دلاله د صورت حال ته پوسو کو دغه چی زر پس دی کو صحیح ده ته چاولو سی حساب دی پورا شوی کنه ولا من منی هو وګی ناس دی په کلا چاولو غم وکړ زای به مړ یو دی ولا پس بل پوخ کته بیا دانه و چې مونږ وګی پاک شي صحیح ده پوخ کو ګور سپیشل دی پوخ کو دلته دو دو نیم سو کسان تقریبا مونږ دو دی گوری جی خوړې کنه بالکل یار دا سو کسان دی دا من دغه 40 50 تا خبره صحیح ده خو سی به زای به یو ولا پخو شي خبر شي ها دغه څوک ایستاده اوس خو به میلمانه ماره شوی کنه الهګه میلمانه ټول وګی ناستی دا وری جو غم مکه میلمانه خو ټول وګی ناستی دا وګوره بس ته مړه تاسو خو به یو خدای مړی تاسو انسانان نشي مړولې دا دیکته خوړه راځه دیکھو ته وړو خو ته خو ته د نارو غنه چې وری جو سقي سره وانه دا ورشه ته یاره دا دیم سې وی سې نو ته پته لګی صحیح ده واخ ورې تاسو هیڅ نشته چې دا وری جلاله نه کلی ته وسی زمړی من غزال سه ګور چې ملې کور ته وسی نو معلومات رور میں خبر سی یار دن نہ لاڑو میں رواز چولی جی یقین بپیم نہ ٹپکو کے چولی جی آؤ چاپ منگو کی رو راغا دو پکی مروریم لاری یرا مانگول ماما تدل تا پینزه سوا خزی که نوا او داوری جی پس پینمو باندی اخری خو پاتی کی گی بطی خو پا دی چل باندی یرا دی تا شل دیگم نپورا کی زمون خو کار دی گولا امون تا خو پتا لگی گزا که در تماوی چی دن نلال شا دن سیستم کنٹرول کا دا غلط رواج یرا دل تا ختم اول گواری دا غریبانانو پا کم سٹو زیو دا سیم کبر دی زیاده دی منا